تم پورا کام پرن خپل دبدبی غموڑے تا پاکستان دبدبه دې کله منلې ده نه پخلا پاکستان ہے مالا دبدبه دا پاکستان منا او دبدبه دا قائد اعظم منا چې پاکستان نه دلې جوړ کړي دے بھائی آبادی دیا بھائی تو گر کر ورس بنے دیکھنے ورس بنے کینسی پہ رکڑے رکھا گور ورتا ہے سم دا اللہ کا ویلن دا ڈرامو کے نا دیا خلے کنٹرول کی کرتے کامی غل در تک کار مند سا پرن کی غل خبردار سے بیادی دا خبر اگڑا نن نن دا سے کم رز دا کنا دا چراغان مراغان گولی دا تا کڑی دا ما کڑی لن پاکستان ہم کتب پاکستان ہے درات بدا ہوا دا دا خیر سرا دا جشن ازادی چې دا خیر سرا اوشی کنا مبارک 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 طول تو مبارک دا چې څنګه اوشی یو نوې کاروبار دې ته وروړي او بس روپے بل بل کالی چې جشن ازادی راځي تب پخپله چې کوم دی دا جشن ازادی نه ده دا د قائد اعظم د ناغه پیدای تر ورځ ده دا څه ته بوتل نو ټول دې کې دوی ته ټول جشن ازادی ما خو هغه جلدی منډو دي نو ما تا بند روزا نه جسمه ده چې کله جی بیډکی او یو ورځ ده دوړو یاره دا خبره خو دې تد ده خو زه دا ویم ګوره بختور خو یو کړه ولې نه ماشاءالله ماشاءالله بختور خو چې قائد اعظم سے خود خسته من کراله جوړ نو هغه کې زمونږ دا دې ګوره مزیدی او چرچی دي نو دې د پاره مې د دې ونې سې د کړې دې و دې هو ګوره بندگیری پہ اسی زن پر تیاری ساتا بنیے کا بیٹا کچھ دیکھ کر ہی گرتا ہے وہ سرمایہ بکے نو کاری بھائی راضی پہ کی کرنا خدا سے کار دے اس بل بلی نوی خبروں میں دا چې څنګه کال د خیر سره اوس چې کوم دی نو دا څلور ورځې پس دا پنځو ورځو په نو ټول چې کوم دی دا ختمي دی او دا نه په افغان دی دا ته بورې ډه کې کړی دی تو څه زړه خلکو دا خبره څه خور کړی دا کنه سانه والے کرے نه الله ایس واسطه کر رہا اسی کنه پن توڑ کرے نه ته تنو اتنا کم کو نظر اندے او یار اصل من ته بوته لیکن بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں نہیں نہیں اس نہیں تعریف ویڈیو کو یار تعریف کئی لگی یار تو خبر ہو رہا کہ ای کنا نہ ڈورا لیکن مطلب بھی گل سمجھ گئی سمجھ گئی یار اے پہ یار خوڑے خون کی گور نن رات لو بار نو کتو کو دنیا کی جے کم دے ندان زبردست ہے چرا ہا دا رو رو دا غدا داسی دا اختر اختر والا ماحول لے کر او یار وے جے کم دے نو دا قائد اعظم سے جے کم دے وی پدی رو بانی او دا خیر سر پی دا شو او دا مانزی او دا قائد اعظم دا جسن خون او دا جسن خون مانزی او دا قائد اعظم فرمودار نمانی او کنا او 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 یار دا پیغام کوئی تو ورکا اور ایک یو منٹ دا موبیل میل تا پری خوستو ارتا خود موبیل گی دی دا پیغام والا ورکا چی ریکارڈن کو لیکن چی ماتا مکسر خلق کوئی چی رئیو پیغام خوراکا نمونگا خطا دا پتا دا پتا دا پیغامونو نا پوئی لکن ارتا دا ازم سا پیغام بار دا پیغام ورکا چی خلق کوئی پری ورسک کلی گوی را دا کام کام اور بس کام دا آغا خان دے چی دا مچ دا پوچھو بھائی او دی کتا دے پا دی کن کار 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 دے ہوئی جوڑ آغا کار دا خلا دے بندہ گڑیر بس کار یار مور سے ویلی
نو نو کوم سمیدیو کنه دا نو ویلی دا نو چې خدای ته وګوري دا مل خو له ما جوړ کو خو پدې کې اوس کرک فلم کوي دا یو بل دا سټونه مو اخی او دا دا نو ویلی چې اس ملک کو رکھنا میرے بچو سنبھال کی ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے ہاں ویلی سے میرے ملک کو رکھو بچو سنبھال کے دتی ہر سے سنبھال کر بے سم پڑے نہ خدا عرصے کے سنبھال کر دین سنبھال کر اور چاچے انگریزانوں پر زمانہ کی مخبری کرو انگریزان وہی سنبھال کر آگا زمانہ کی سنبھال کرے وہ سنبھال کرے بالکل ارے کتاب بولے نہ رستے ہو دیکھ میرا عہدہ میں ورتو ہو جو دب دب جمع ہاں تو دے وہی جمع دب دبا دے قتل ہوئی نوبل د پاکستان دب دب در نه رسول د قائد اعظم د شخصیت دب دب در نه ماړه د دب دب خدمات او دب دب در نه رسول دي اورا کدل تخوارم کې کنه د پاکستان لپاره لک خوارم د پیسې مې سړي روبا سو په غریبانو کې تقسیم کړي چې مالدار شي نو ستا نوم په پتوري لري اروس کې راځي خدا معلوم دیا چبت نظم کی قبضہ کری نظم کے لیے ولور کی پنجہ سو کرو نبا بات کی ہو کنا درمانی بڑا گھر کو موسیقار ہے یار یار خان جی کا انویسٹمنٹ کیا گریدا خبر اسی دمخ کی کم دے دا دور دار وان تو مریخ کی دازمہ کی مخلق کری او کسلے گی دیر انویسمنٹ کے لئے پاکی شیئر ورک واچ ہوا جب مریخ کے پلاٹ آرہا ہے جب سنگا گورا ہے ماتا کم پلاٹ ورک ہے لوکیشن تو سنگا گورا ہے موبائل بنگے نا جب آلتا زمان آلتا چکری روڈ ہے چکری روڈ دا دیر پیسے میں پکے بولے لی آلتا نا نا آلتا نا دا سی کئی آلتا نا سنگ دا کوئی تا بوکا جی کر دا سو سا غی بوکا سسٹم کر بلا شے بوکے برا گران دی اور دے کے بس اڑے کینی بوکا بدائی بوکا برا کا جی برا ربر ربر والا بھائی آگا بوکے لگئی نا کل آ بوکے لگی رہی غٹا بوکا پکے تالا بوکا بس جب پکے ہو لکھ تو مر لو پلاٹ آلو ریٹ ہے سر ریٹ یہ تو کور جوڑو کمر ہونا جوڑو کہ کمر جوڑو کمر نمبر کلے وطن رکھے کلی موسم کلی خل بھائی چارہ امن دوستی ملی جیتی مریض کے ملا التا لیوانو سر وقت کبل اجان سر زمم نہ مڑا زم مریض مڑے تکم ما دا پارا دا مریض ہم دا ما دا ما دا پارا دا جنت ہم دا زما زما چے کم دا سر سورم دا ہر سر دے گی
یرا واقعی دا خبر رسیدہ ما خبر لغم دیو کسی جلو کتا بار ملکی ہوئی یرا دا ما پاکی پینزد اشکال اوشو کانا تا بار ملکی او رو را پینزد اشکال اوشو ہوئی یرا وی پس خپل وطن خپل وطن جا نزد آوے ما چی پینزد اشکال دران کسنگا تیر کچی خپل وطن خپل وطن دا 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 سی چال بازارم پاکی بی خواه چاو دونا کردی کنا آخیر اگه خزم پریسی بی بچین پریسی بی علتا چی با دونا کردی پاکستانیان سر نا بار غیر ملکیان سر بیا دلتا رغلی و جرمی او دلتا بیا خصوی فخده دیگی سر یورا یو خبر خو بیلکل حقیقت دا خانجی کتا مانیو کنا مانی یورا اسی عام جون کی قسم دی کپو منگا مانی سو غلم تاری تا بیا او دمونگا پا دی ملکی سمری زم تیتا سو جو که مالا دا دنیا جان خو خلق رایی یورا بابی سید دا کار را لوکا بابی سید دا کار را لوکا بابی سید دالیم روڑی رو را سوگ دا مردان پیغی روڑی رو سوگ دا سوابین را روڑی رو سوگ سر روڑی رو سوگ سر بلا خبر را ال تا بار ملکی سکرم دیتا نا یو سی می فقتا نور سینا می ندی فقتا سی انسان تا دا انسان تا نظر گوی دل تا انسان تا دا انسان تا نظر نگوی ال تا دا شبا شریف و نوا شریف و امیر مقام و دا ایتول مندی وی بسونو پسی مندی وی تکیانو پسی مندی وی او دل تا جگم دا دنیا ور تولار جی سب رو کدا تیری وی دا چل با مونگا سر نزد کو یر دا ہوئی سنگا چی دا دل تم داشه شروع شیا دا چل اغینا نشه دا دا دل تا خوچه کل گوری لارا بند نشه رو را پورا روڑو نه بلاک شو چه گوری رو روی بندی دیگا روان دیو فلانی سنگا بندی دی پیسا کتا مرین بری کتا دختانا لیٹ که گی کتا انٹرویو دا لاس لیٹ دا ویلے کا تو دا ظلم نے کنا دا ظلم نے گورا دا پاچھا حال تا انسان تا دا انسان تا دا جلو خیالے کمکو میں لائے نہیں تا چاہے کہ چاہے درگ بھی نہیں لگا یا کدی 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 ذرا تکلیف چیتا کرو آپ نے جیل سے بھی تیلا دا سب چو نو ایک او سکے دا خانے ایک تو سکے دا خانے ایک آلے زال قدم پیسے بخان ورکی جا دو سکی بچے ہو نن خالی دوسرا دا سے خبر ہو کن دا خو مونگا گورا غیر بھی کرے راڑا یا راڑا کام راڑا تورن راڑا اگر داری رای تایار خدای را وستی دا بسوگو مونگا خاریانو که خدا مسئله را جی ملما کور راشنو دا خو بلا ضرور غوارو دی خو جکلی نلار چه دی خو جکلی نلار چه کنا حال تا مالکی جکم دی دا زدی چرگانو را بزر پرتی نو دیو توی بل توی ملما نر اگلی چرگان ملال کری او آقا پکی نا پیشو گردو لیا بڑا پیشو گردو لیا بڑا بلا سفیده دا چرگی وقت فارمی مالا فارمی دو بھی کچھ یورا زان سر روڑا دو چرگان چی دل دا پینڈا دا لوگم تا ما تا دا ہوئے خان جی دا پاکستان چی نو نسا دا چرگان خوڑے شو دا روزانا چی چرگان خوڑے شو ایک منٹ میری گل سن تنو میں نے سو دفع گیا کہ خواجہ دی بیٹھا کی دو بیٹھا دونو تو کس طرح کہنا خان جی خان جی تو میں ہوا کہ میں اسے خرچے کرنا ہی تی سیدہ خان جی رہا تو اس سے کوئی نام رکھنا مزدار جیا کی نا رکھا دو میرا بڑا کون کاوا چکو کاوا چکو بھی ٹھیک ہے ٹھیک ہے کاوا چکو ہے نا بس خان جی تو خان جی پیسے دا وہی وہ خان جی نا کم خان جی تو ہویا اور خلیل خان دا پتی کون ہے تھیٹر تے کم کردا ہے اور ریڈیو بھی کم کردا رہے چمک نہیں رہا اچھا انہوں خان جی کیا ہے خدا بخشو یہ تو دو خان جی آگیا تو گھر اس میں کہ یار اجدہ تے او بھی ہے نا استاد اجدہ تے مطلب ہے کہ کاج آزم دے دے نام نام جڑے تو کرسمس بھی ہے نا ہاں وعلیکم السلام وعلیکم السلام بخیر سلام خیر رہو جی خیر رہو خیر رہو کینی نازم بلوز جی کینی کینی شیوان اور کنی ماشاءاللہ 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 بڑا دن جو مبارک ہو ہیپی کرسمس جو مبارک ہو بس پاکستان بھی ہے کشمیر بھی ہے کشمیر ہماری پیارا گئے کھلے کر کے الحمد للہ تم دفتر پر لے کر آزاد ہوں
اچھا تو ابے صاحب تو دیو ہاں جی ہاں اچھا سن غریبوں خاندان ناراضی جو بڑے چھ کو ہم اپ کو پتہ ہے ہم اپ کو اقلیت نہیں کہتے ہاں مائنارٹی بھی نہیں کہتے ہم اپ کو کیا کہتے پوچھو کیا کہتے ہیں فرم بھائی ہم اپ کو کہتے ہیں ہمارے غیر مسلم پاکستانی بھائی بھائی واہ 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 پاکستان میں ان کو اقلیت ہم نے کبھی نہیں سمجھا ان کی تمام رسومات ہم لوگ بھی سہتے ہیں کہ ان چیزوں میں یہ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں جتنے پچھلے ہوتے ہیں رمضان میں محرم میں عاشورے میں یہ تو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں کوئی بھائی چارہ ہے کہیں پانی کی سبیلیں لگائی ہوئی ہیں اور کیا تم قائدانہ رحمت اللہ نے فرمائی بھی دی زیادہ پاکستان کی سبھی کے ہر سب کا برابر حقوق آتی جی دنیا کے واحد پاکستان دے کہ غیر مذہب فرق ہوتا مکمل آزادی جموں ڈکا سروا دیکھو ٹول خیبر پختونخوا کی آبادی ہنگو کی کوہاٹ کی پلچینار کی سمر کی جنتے کی تیرا کی پیغور کی حاضی کی نوخار کی ریسال پور کی بے شک بے شک واہ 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 خان جی کی ددئی مین کی کم ادا کرنا پاکستان کا زمین کا خلق نہ زیادہ نہ میں زیادہ تھا ورسہ زمین نے زیادہ تھا وہ نے زیادہ تھا تو پکے ڈاڑا گر جو کنا آریو لین دین چا سر پکے جاتے ہیں کو چا سر پکے تو کا پیڑا مو کو دغم دا تو نہ پولے تو زمین نہ کھلے گی تو بھائی تو صحیح مانو کی مینا کہ یوں پیدا سے پکڑا دل کا احساس کو دامن کی ضرورت دل کو غلامی سے پوش کو غوری کے نام لگا کے تو سنتی میں سکتی دی لگا اور پر سے سکتی دی لگا غزا کیوں گرا دل کی سکتی دی لگا دی نہیں کہ سکتی والے کے تم زم اور جگہ دے جگہ سکتی دی لگا دل کا تو سورہ غلام دی کتا دل جن نے دکل آزادے دا جگہ تے قبضہ دا نہیں دی لگا نا آزادے دے پر دنیا کے لیے جی اضافت بھی جیسا رہے اور اس اللہ تعالیٰ یہ رہوں کہ یہ خلے آزاد ہے کہ ہمیں جو جہد بارہ جنگی سکا اور اس کا اجازہ میں خلے فرمائی نہیں کہ تصویر پاکستان کی سارک ہے اور سارک کی کمجے کی جا کو سارک کا سیوا سے کرتی ہے جاگئی رفت جب جہد کی جاگئی پاکستان کی تصویر بلائی کے انہوں نے پورا سرچ سے جگلہ سے پیجا رہا تھا بشکر تو اجازت فرمودہ کو مانے پابندی سے کر رہی ہمیں اتحاد تنظیم یقین موسم جی خدا جنہوں نے تو پختر بول کے اتحاد بنے معافی کی لگ جائے تنظیم اتحاد بول نہیں کی گئی تنظیم بنے معافی کی لگ جائے کہ نہیں یقین موقم بڑے کم سے اچھا دماغ جو خبروں کا کہ خود نظام سے کم دے جا گرے مجھے مری چڑھ سے کم دیا حسن جا خود سبنا حراف سے لے گی کہ اس لیے کہ سبنا خطر سے کتیاری بھی سے چھوڑ گیا بالکل اور زمین کو ملک کے خلاف بالکل آخو جی دیکھو رسول فرمائی نہیں کہ سود خور دا خور دا لا رسول لا نم نتی رو یہ رہا ہے سود خور تا نمدہ دا سیر خور ناظم آتی دا سکار دے ویو سوی زمانہ بدل شوی لا زکنہ استاد یو پنزوز روپے پکا شیتے اپل اپل اوکی چی چانا مو خواہ یو غوارا سوک دیدر در کی زخ او بیا چې موږ لرای شي نو موږ ولهم پاغه ټیم باندې کو دی ورکو پیسې ولا ور نو پاغه باندې چې بل خبره کوي دی و تاسو له څنګه ده بل خبره ده چې دا یو وخت راځي چې دا چې هغه ټول له دې بل هغه چې د خاطر تجارت دی او خدای دی ها دغه دا کاروبار دی زرونه دا کاروبار دی هغه چې
یو دا په دې درکې نو ما ته مده د پاسه ما ته د اې چې دا 25000 بیا څه پاتې دي او بیا څه پاتې دي او څه دا ځای کې په خپل یو کار کې دي لکه دا زاله چې کوم دې دي دا غاره دي دا دې ما په تاسو په څار دا څه ها څنګه ما غته دا غاره ما ته نو واره چې څه دي جی دو لاکھ روپے کی ریال تک کیوں والا اندر پڑے ہوتا ہے اندر پڑے اندر پڑے اندر پڑے کیوں ہوتا ہے جی ہاں دیکھا تھا ہاں جی پتہ مو پویا غدا دیر کڑی نہ صحیح بات ہاں ہاں وہ خود ہم تا خیال دے چا غسن اے چا غسن ہوئے دچ سنگ ہوئے چ منگا سودی سسٹم ختم ہو لگے نو خان جی زر زر غچے اس کلا بس کے خوری کی خبر دی اتی کی چوز نو دے دے تو سن زر خبر بڑی دی جی تو گرے دا تو مل پدی روان دے نو اگر خبر اسی تو بھی سن مل گیا یار سارا مول کسی تے چھوڑو دا وی عمر تم تلے نو سوت تو پیسے تو بخدا ادا تے یالا تو وقت جہنم کی زبان در زبروں سے کہتے ہیں اگلا ان جہنم کی ابروں سے اگلا کیا ہے خبر نہیں مریخ کی پلاٹون علی ہوتا ہے ایک لاکھ بدر گئی جانوں کی ایک لاکھ یہ سب سے اور کچھ نہیں یا بڑے اور وی وی آئی پی بدر کر رہے ہیں خبر ادا ہے جنتا سے سب کو رہنے کا ادا خوب کرتے ہیں میں نے مرد پھیر دے ٹھیک تھا تو میں عرف کم دے نہ گوما ٹھیک تھا تو مرد یا کی کنا تو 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 چیار میں کل نفس زائفة الموت دا زائفة با تفسیر سوقا ہاں ہاں اللہ سے اللہ پاس ناسلی دا سلسل دا قرآن کی اللہ سے ہی ہاں جی دے دے مر کی گھر جب پورا پاکستان کے گردوں سے لوارت سے سرو انجام کسرے دے وی وی ما وی تقریبا نیم خار شکم دے اگے لمے فنڈنگ برابر کھڑے رہے ہاں جی سرو انجام دے کسرے تو بخدا یا کیا دا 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 مزدور تکلیف دیا فورن بھائی آپ نے جو تیاری شروع کی ہے رسول کے خاتمے کے لیے میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں اور یہ بہت بڑا کام ہے بہت بڑا کام ہے بابا اللہ تعالیٰ نے سود کو کتنا سخت اقدام قرار دیا ہے کہ سود یعنی سود کھانا اپنے بھائیوں کا گوشت کھانے کے برابر ہے تو زکات نظام کے قدر آ گئے ہو زکات کی دفعہ واقعی مسلاتا
نماز قائم کو تغا زکات اور ثواب ہاں اور پتیان پر اور پتیان دکتا نا یو پہ زکات اور نور کوئی سوال بہت سچ راوست کنا عرب جی فری اگر وہ میں ٹیک کے بعد وہ وکیلان دی ہوئی اور تو وہ سیاست کو بجما کی دا فوجنا تیار کی تصفی بعد دا ورتے کنا جی جو سین ہزو او بکر سے تین زمانہ کے سے خوب بچے او پارے بن یہ رسوم بھی اچھا نہ ہے ہاں صحیح تصفی بھی دکتا برگارہ سوچ جیسا مطارق قانون سخت جوڑ پکار دے او کہ تم مالدار عمل درامت پی گی مجھے نیشتہ کرنا کی بات دارہ جو کسی راغنڈی تھی کرنا اب تکی کم کی بات میں جوڑ رہے گیا پارا میں آئی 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 اسر زکات اسر زکات میں ہوا رہے تھی اب جا تحت زمین آئی تھی ہم دارے تو رہی دا زمین برد خرید دلے سب مالدارہ مرد گئے سے دقیوں تکار جیزان کا بھی صحیح سی ٹھیک تھا جو راستی کے ساتھ ہوئے مجھے کیا موتا ہے سوچتا پتے ضرورت ہم نہیں سوچتا پتے ضرورت ہم نہیں جب اندہ سب کو احساس ختم دے کہ اللہ خوف میں وقتے رہے بس حق پڑے انجنیوری چکر ہو گئے بس سبا خوف پر دستی کو بکنی سکتے جان جا سکتے ہیں بس سب رجب کی سی ایجاز سن گئے کبھی پل سے سیدا سن گئے بھی بلکل من سبا دوبرہ خراب زمانہ چیز کریں زمانہ مکین خلق روئی دوبر خرائے سے پل اولاد سانے جوڑی گرے گا پل اولاد سانے جنگل کی گی پل گروہ پر جگل کی گی پل جیداد دے پچیدہ پارا جا جگدہ پارا تو اس کے لئے اس کے لئے کم جر پل قدر پکار گا یقیتی پکار گا پل روئی پکار گا آدھی خلق پر خدا اور دی سے پیسہ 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 لالک تمہ حر کیا اتا تباہ برباد سے ممتہ ہو ایز المسلمان ممتہ بات دادا ہی سے بس تم تو بہو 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 باقی رامو بہلے کی چھو نمری نمری انا بس باقم تستار رزش ادا کم آہا ادا ورکی جا کس نمری جا جا نمری یقین موکم جتا ہوئی نمری پدې نمبر کې دا دی د بسنګ نمبر دی د خدان غټرا ودی حلال کیو هغه ختم کی بیا بل غټرا ودی دا د څنګه نمبر دی بیا په حق دالو کې بسنګ غټرا ودی ها ولی ولی 500 روپے ولی دا مکه جه دا دغه پلان وکړ یار دا خبره ته دا غوښتل چې تاسو مې کړی کله سره کوم ګل کېدا کا او ځار کې څه خور دی هغه را پېښو خپل به ته ګل کور نه شروع کا خپل کور نه شروع کا ګل مړ څه خلګ ته مو ګورا اینو سمجھانا اے دیکھ تو اینو سمجھانا وٹ پگے دے کٹے نو سمجھانا مجھے کے دین وجہ ریڈی کدا بھائی تو بندی اچھی ہے وٹ پگے دا کٹا ہے کٹا ہے او دیکھا کہ اندر کور والا تے بارہ سو دے ڈاکٹر کے ویندے پنی بازار دی کوئی نہیں نکلی کٹا ہے تے کھاندے سٹا ہے کٹا بھی نہیں سٹا ہے سٹا ہے دس کار گورا سچ کم دے سود کر پیدا گورا وے پکڑ مزر رشوت نہ ہے نہ نہ نو رشوت خو رشوت خو حرام نه ده کنه خود کی او رشوت کی ډیر فرق ده رشوت خو د خوشی ده تعالی سب درته د خوشاله نه شه رضا الله دا کارو ډیر رشوت ته مکرې پیرې دې دې سوال چې کوم ده د مجي سوال خو دې کوم دا تورې بیا ولا څه رشوت دومره حرام ده ازات ده حق ونه او دادا کړه پکري دې او دونه او کدوان د کدوان نه څه دې نه لیکن یہ سب کا جواب ہے یہ مرد جتا ہے مرد سمجھے سب بر کے انصاف نہیں کرے گی آپ لوگ بہر ہے انصاف اس کا دیکھتا ہے مرد جتا ہے سب کے سینے کو جیتا ہے میڈیکل پرتے ہیں اور دار دار جیلے ہوں کی یہ وہ پچا خرسی بھی جی پر دکھ تک نہ آگے پتا بنا مات جانے کرے گی تو سوچے گا جوادہ کی کم دیر دور نمبر اگر کسی کی نہیں اور لگا کہ اگر جان پاس کی لائے کے انجیٹر ہاں انجیٹر کے سب اپا دو سو کے سب آنے اپا قرآن میں یارا گورا زمان مثال دا سو دیکھنا تو سو دے پر آوائی زی میرے دیو تو وی رشتی تھی زمان رسکا بتا زر رسی کرنا پس اولد بدی رسی نو سب اولا پیسی ورکے کرنا نو زمان مثال دا رشتی ہے جو مونگ لسو کار لرائی دا اگر کار مانی پورا میاش لگی او مونگ اورنا مطلب ہے چکو رس بیما کرا غن کو اٹول کار نو لی مونگ لبا کری نرائی کرنا دنیا
اقلیم ما یو څه مې نه هېڅ کوم دا د بیسټ ګیم ګرځار دی تر تر کې دا د کانسر او د ګارې عالم دی د تا خپل دا حق او صداقت دار او فن امين او دې څه د بازراسي او دا په خور په ټوټه په ټوټه کې دي خواتین د بیا دي منافع کیندې منافع وایي چې دا هیڅ راتګ نه کوي او نه سره هیڅ کار نه کوي دا د نړۍ سره دی یو خلاف دی ها اثر په دغه کار وروړه مجبور کړی ما ته 1 لک روپیا بیا سره دی او با دا څنګه دا ته خطرې ده او څنګه په نورو د پاتې په اړه د مبارزارا چې څنګه ځمادار څنګه کې څه سره دی دا خو د ګړې منډې جناستي او څنګه جناستي انرژي او څه کوم دي او پیسې خوري کړی دي څه کنه دي د ډاکټر خپل ناز د فرق نه استه پیسې خوري دي بیا څنګه یو پیسې غل راځي دا پاکستان دې نه خورو دوسته یا او څنګه دغه مسوداره پاکستان دې پر خوږي ته څنګه په ول مل جوړه په پره په توګه دا دا نه کوي دا د موږ د افشاري منو دا دی دا او څه دی دا و دې هغه څه و دي دا سیاست څنګه و دي کله چې او دې کې موقع مګا دا یقین و دي امید خبرې وکړم نو یقین ساتم الله تعالی باندې او دا امید نه ساتم ځکه الله تعالی د موږ دا کار دا یقین سره دا کار وکړي او دا مې چې الله تعالی دا یقین دې پرې دې غاره د بل پاکستان د بل څه نه دی څه دې حاجت کی او کوم څه دا کار وکړي چې په بازار کې خپل قوم په لور باندې دا څه دې یو یو بیروباری و چې ته دې پاکستان ته موږ څه کوم او باندې دا ګرامي مخنیو شي دا څه څه دی تاسو فکران وکړي دغه دغه یو لاندې خریدار څه پته چې د دومره غالي کړی دا جی په دې یو دغه کومه ماتره راځه د څه په پنده دې څه دې څه دې په دې امه د نیسا او څه څه دا څه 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 چې مندار افسر راو مو غټول دی دا خو په کار داسې نه چلی کنه هه بس وروره موږ ورته په کار کې مسلې او لانجې شروع کړو لانجې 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 غلم ولا پوه اوسې او ځانه چې کله به ما شوتي واغسته یو میاشت کله به بل واغسته کله بل واغټول کاته ګرم ګرم بس اخره کې هغه چې کوم دې ترانسفورې چې بل را واغسته موږ یار دوست بل نه بیا ست چې دا روان شروع راټا پټا موسیقی دمرا غدی کینسر و پر انخل دی انسانی پر شکل دی کینسر دی تب کم کم دے کے دا بنی سے ہو دا ماحول بس افاق ہے کم کم دے تب رسی دا خبر ہم دا خبر ہم دیگا دا خبر ہم دیگا دا ملک سنو من دیگا جی اور دا ملک سے قائمی من بقائمی ملک حفاظت داخلی کی ملک دفارہ ایمانداری میں ضرور ہے ملک مضبوط ہے ولی بھائی چارہ یکجہتی اور حرام کا مزاج خاطر داغا یقین دے یار منگا بچپن نہ داغا خبر ہے اور کم سے دل داؤ گے تو دا بکل ہے جی بھی بکل ہے دا بھائی یہ سچا باغا کے نوے گل با طلاقی عدد مفروغ وانا تندریسا و اللہ پاکا بس یا اللہ ساکا مصال بوری بنجی و اللہ ساکا چی دو ساکری و اللہ ساکا چم گاون چی خلجی و اللہ ملک پڑکا دیر یارا دا دری پنزوز کورونو علیہ چکم دے سیزا حوالو اہوں کم سالور پنزوز کم با تشمی بچپا اچھا گاڑی دے دیتے بدل دیا ٹھیک ہے
کے پہ آئے عہد کرے ٹھیک ہے اور میرا یہ یقین کامل ہے اللہ تعالیٰ کسی کو دکھا نہیں مارتا اگر تمہارے دل میں یقین ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جس پر تو بندے کو ستر ماؤں زیادہ پیار کر دے گا اپنی مخلوق سے کبھی جھٹا بھی کرے گا یہ ہے کہ تم یہ یقین کر لو کہ نہیں برائے اللہ تعالیٰ کرتا آپ جھوٹ بند کر میں مر جاؤں تو میں کیا کروں گا توکل کرنا توکل اللہ پہ یقین رکھ امید نہ یقین رکھو اللہ تعالیٰ مجھے بھوکا نہیں مارے گا اللہ تعالیٰ میرا مقدہ کرے گا جو غلط کام میں ثابت ہوا ہے کہ جتنے لوگوں نے اگر کسی چیز سے توبہ کی ہے اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کی اور اس کے لیے ذرائع پیدا آسانیاں پیدا کی آسانیاں پیدا کی خدا رحمہ خان جی پھر اب جدیدی خبر خزرے رجات امپریس کا موقع اس سے اثر نہیں ہو گئی اس سے دماغ شیطان نے کب لگی مور لگ گئی ہے ہاں اللہ تعالیٰ سنیما بھی نہیں پا رہا ہے نا ذرا بھی نماز نہ پڑے اسے گر کے اللہ تعالیٰ مور لگا دے گا اور کسی چیز میں بس پیسہ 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 خبر ہے راشد اور تنخواہ الزما تنخواہ بھی آ جائے گا شکر دے پورے 1000 روپے کا مت اخبار اور 500 روپے میں اشمالا مطلب دہی آمدنی دکھے چرت برابر دے اور منگا دکان کا پکوڑا کو منگ کسی نہیں کر جی فریج کے دو گبرا نہیں بگوڑے دے ریسا کر دے ریسا دا بند سرکتا سزا دا کوئی نہیں کرنے کی مکار دے بڑا خبر دے حکومت کنے دوسری منگا حکوم کے بچی دے رہے ہیں اگر کی حکومت کی کار دے منگا حکوم کے بچی ہر چند با سماجا برا منزل سے ہوگا اور کار سماجی دے گے تو کسن یا فرائنس کی دے گے دو آفکار دے دو آفکار دے چیت پتی خرابی ہے یو آگا پسی دے لگے پرانے بندہ کتابوں کے سی دے لیے اور آگا سیتا کری لاہور کلا کی کتابوں کی بڑا قیمتوں کی سیاست سنی تھی ہے نا آج پتا کتابوں کو پابندی بھی جیل کا نہ پالے داخل کا بستا ہوں کی طور نہیں بڑی سنی 10,000 روپے 12,000 روپے سے 12,000 سے زیادہ اچھا کوئی والا پھر بہت اچھا جگہ پہ لگے گی ہاں ہاں آپ کا سپر بیسوں اوور کے اسے لگ گئے اس کے لیے بس کا نسلوں لوگوں نے بنا دی یہ محسوس ہوا گیا اگر آپ یہ جانے سرکار کو کیوں نہ دے پابند کرے دکان نہ بس لے جملہ یونیفارم بندل تنا لے شوز بندل تنا لے گل سن اے آئے ساڑے مسیح برادران آئے جی انہوں نے کرسمس بھی آئے انہوں نے میں سانے جیڑی ٹیلی فون کر کے او کہ تے میرا خیال ہے سمی آ گیا ایک منٹ میں او شاہ جی سے پوچھنا اس دل دیش میں ہے کہ کس طرح منانا ہے کرسمس انہوں نے بارے جی تو انہوں بہترین گل بتانا مسیح ساڑے پر آجر ہے پاکستان ایئر فورس پاک آرمی بینڈ انہوں نے لوگوں نے جڑے کارنامے سے جڑے ریکارڈ قائم کیتے وہ تو انہوں نہیں پتا اور سڑکیں جسٹس اے آر کا بیجس کے نام ہے اے آر جسٹس کارنل کارنل جی اس طرح کا تو زبردست دوسرا ایس پی سنی دا ایس پی سنی دا پیو ساکرداس ہے اس کا پتر بھی وکیل ہو آپ بھی وکیل تو اس کے نام سے ساڑے اندر شہر مالا بھی ہے مالا ٹھاکر داس صاحب دیکھو لوگ پڑھ رہے گے انگلش کر رہے ہیں بچے ٹھیک ہے کروڑا یار روڑا دا کیا کہنا ہے نان کرسمس رات دا سال لگ دیر خرچ ہو گیا دس کرے کرے روڑا یار روڑا دا خو ګور نن دا خو بختور او رز دا کړل دا وې سر دا ډېوډې کې کېده چې دا خورم دې به ولا گیفت ورکم دا ګلونو ها دا ډېوډې کې کېده دا قدې دې خان جی نن خو نن خو دې ډېر خرچه کړې دا خان جی مندم یا خان جی خرچه نن یو منلې چې پاکستان او دا پاکستان دې او څنګه او زمون خو لکه نن پروس باندې جو خوشاله یاني دي ها یو کای دې نن پیدائش بس دن لگے اہد مجھے ماں تو بڑے ہیں مجھے پریسے گا نا دائی کے پر جو گڑا نا پریسے گا
دبل مبارکی دا یو د قائد اعظم پیدائش ورځ او یو د کرسمس ورځ نو رورا رتا سورا شي دی خو چاره ولا ورته د خورم لا لګرا مخ کې شي خورم بای راځي را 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 لا سروري پاسو وته کې کړو زئی پیاجی بسم الله جی جیو جیو ہیپی ہیپی کرسمس ہیپی کرسمس تو قائد اعظم رضا مبارک تھا دا ٹولو دا ٹولو دا ٹولو جی وا جی وا وا جی وا مبارک ہو بھیا لولک بمالا پریدے کنا سکے ٹول پری Happy Christmas! Happy Christmas! How happy Qaid Azam Day! MashaAllah! That's the best of the world! Yeah, man, you know, especially the work of the home. Oh, oh, اندرو اچھا آدمی ہے آدمی اندرو اچھا ہے ماشاءاللہ یو دا قائد اعظم د دو ورځ بل چې کوم د کرسمس دی دا نو موږ دې ټایم کې چې څومره ملګري ناست یو د خواجه په بیٹک کې وګوره موږ سره فورم فیضاد هم ناست دی بل نو یو دعا بوګو آفتاب فورم اجتماعي دعا بوګو چې د نننۍ ورځ سره الله پاک زموږ ملک قائم و دائم ساتي آمین او زموږ د اتفاق اتحاد به هم داسې قائم و دائم ساتي او الله پاک زموږ نوی کله دا همت ورکړي دا پاکستان چې کوم مقصد د پاره جوړ شوی او قائد اعظم چې کوم نکات وو هغه باندې مکمل امپلیمنٹ دی وشي بالکل دغه لاره ده باقي زبانی خبرې اخباری بیانونه دا ډېر کل بس دې نه پس عملی توګه باندې خبره کول پکار ده کوشش کول پکار ده الله پاک زموږ مملکت د خداداد پاکستان قائم او دائم ساتي او موږ ته په دې قائد اعظم په فرموداتو عمل کولو توفیق راگی آمین آمین ثم آمین